Hai, قدرمنو دوستانو ستړي مشئ جمعه مو په هر څوک شته زموږ مینوال چیرې دی هاي ډېر خوشحاله یم چې یو ځل بیا په فیسبوک باندې په ژوندۍ باندې تاسو ته مخاطبه یم اوس زه او زما همکاره یاسمین تازه د بیجینګ د فالنګ له فابریکې څخه بیرته خپل کور ته نږدې یو بازار ته تللي یو او ډېر خوشحاله یو چې یو ځل بیا په ژوندۍ باندې تاسو ته مخاطبه یو هاي مهرباني وکړئ چې لومړی ستاسو له دوستانو سره زموږ د ژوندۍ خپرونې لینک شریک کړئ او سبا به د چین د کارخانیزې چانټلۍ له مخې له ریچون ورځې سره برابره وي ریچون ورځ د چین په 40 برجونو کې د کارخانیزې چانټلۍ له مخې په 40 برجونو کې لومړی برج دی او دغه ورځ د پسرلي پایل په توګه بلل کېږي لی یعنې په چیني ژبه د پایل په معنا دی او چون یعنې پسرلی نو زموږ د کارخانیزې چانټلۍ له مخې سبا به پسرلی په رسمي توګه پیل شي ریچون ورځ به راشي نو زموږ د دود له مخې په هماغه ورځ به باید چون بین په نوم یو ډول ځانګړي خواړه وخورو نو نن ورځ موږ دواړه وړو چې په دغه بازار کې ځینې سبزي هګۍ اوړه غنم اوړه واخلو او سبا به د کورنیو لپاره په خپلو لاسونو چون بین پخلی وکړو ځکه چې ځو له موږ سره یو ځای په دغه بازار کې چکر وواخلو او وګورو چې اوس په چین کې د بازار حالت څنګه دی او څه سبزي پلورل کېږي او زموږ څنګه وایي زموږ موخې ته به ورسېږو کوم ټول سبزي او شیان به واخلو جمعه مبارک هاي او اوس زموږ په ژوندۍ ولې زموږ د کتونکو شمېر د ژر کمېدو په حال کې دی ولې شبکه کمزوری آیا تاسې په ښکاره توګه زموږ ژوندۍ خپرونه کتلی شي سلامونه مهرباني وکړئ چې په کمنټونو کې را سره د نظریو تبادله وکړئ سمه ده که نه ګود مارنینګ اوس د بیجینګ په وخت کې د بیجینګ پر وخت شاوخوا د مازدیګر 5 نیمې بجې دي نو مازدیګر په هر جمعه په هر خو څه چې ځو ګورئ موږ همیشه په دغه بازار کې شیان اخلو څو یاسمین لارښوونکې وي اوس لومړی په دغه بازار کې چکر واخلو او زموږ د چون بین لپاره باید د غنم